ځانځه شیر دی چې هر نزدولی کې لړم دی په سنگل د چا ودو شو مخ په سنادانه که ته خدای منی اړاند شو او لهجه دا زکه می ترخه یارا پولی را ختمې په زړه یارا زما د ژوند د ښه کېدو دپاره هغه ولاړ په مانځه یارا دا زړګی راته شین کړه د نادانه زه غږېږم او دا راته دیوال دی هر صحت راته دا وایي چې ته څوک یې د اشنا په اشنایۍ کې مې دا حال دی او زه د کلي د پیغور په اور کې سوځم هواګانو رانه وړې ستا ګمال دی سم چې په دې ځمکه باندې بل شان اور وبلېږي سمندر هم تږی شوی دی کمال دی په دې ځمکه باندې بل شان اور بلېږي سمندر هم تږی شوی دی کمال دی او هسې نه چې راګزار په مونږ نه شي زه ولاړ یم اسمانونو ته مې خیال دی زه ولاړ یم اسمانونو ته مې خیال دی او هر صحت راته دا وایي چې ته څوک یې د اشنا په اشنایۍ کې مې دا حال دی هر صحت راته دا وایي چې ته څوک یې د اشنا په اشنایۍ کې مې دا حال دی او زه د کلي د پیغور په اور کې سوځم هواګانو رانه وړې ستا ګمال دی زه د کلي د پیغور په اور کې سوځم هواګانو رانه وړې ستا رومال دی او مو د پس مې خولې نه دا خبره راغله محبت د خپلو څه دی خو جنجال دی مو د پس مې خولې نه دا خبره راغله محبت د خپلو څه دی خو جنجال دی زلجي شعر دی چې دغه توره په قلم په کتاب وکړه پښتنو دغه موټوره دا مډال دی دغه توره په قلم په کتاب وکړی پښتنو دغه موټوره دا مډال دی او دا زړګی راته شین کړه د نادانه زه غږېږم او دا راته دیوال دی دا زړګی راته شین کړه د نادانه زه غږېږم او دا راته دیوال دی څو شعرونه نور هم دي چې ولاړ لکه د غره شو سا به واخلو مونږ به ښه شو او سجده ډکه له غرض نه هسې ستړي په مانځه شو سجده ډکه له غرض نه هسې ستړي په مانځه شو او عدنان صاحب شعر دی چې هر نزدوړي کې لړم دی په سنگل د چا ودو شو هر نزدوړي کې لړم دی په سنگل د چا ودو شو په جنگونو کې پیدا شو په جنگونو کې زاړو شو په جنگونو کې پیدا شو په جنگونو کې زاړو شو او چې شملې په سرونو هغه لوی لوی خلک څه شو خړې خاورې پرې ګوادي څوک چې مړ شو هغه مړ شو خړې خاورې پرې ګوادي څوک چې مړ شو هغه مړ شو په یو مخ پسې نادانه که ته خدای منی ړاند شو په یو مخ پسې نادانه که ته خدای منی ړاند شو او لهجه دا ځکه مې ترخه یاره پولی را ختمې په زړه یاره زما د ژوند د ښه کېدو دپاره هغه ولاړ په مانځه یاره زما د ژوند د ښه کېدو دپاره هغه ولاړ په مانځه یاره او ستا په کوڅه کې رانه ځان ورک شوی د رابطې شمېره دې څه یاره ستا په کوڅه کې رانه ځان ورک شوی د رابطې شمېره دې څه یاره او ما وی چې ومې خوره ډېر تنګ یم زه بلا خاموش او اوږده یاره او دا تکراری داستان می زړه ماتوي دنیا کا خو مو بس خو یا او نادان خولي په پیسه خرڅېده مگر پیسه سره نه وایا دا غوړیو مډیر ډیر مننه خوشاله